بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګل کوتونکو زین ثانی خانی زول بیا ساس برانا خدمت په دی لازر ام چتا سبا ټول رو جوړ او خوشاله است د نیوی سهار د یخ د سهار سره د نیوی خبرونه سره دا ټیم بزما سره موجوده زما اغه ورونه زما اغه خوند زما اغه ګلان ماشومان چې د لیری لیری ملکو کې استو ګندې او زما محافظان ورونه تزما لخوا او زما ټول ټیم لخوا زما د پی ټی وی بولان لخوا د مینی او د اخلاص ګډي ګډي سلامونه قبول کو ګورو کتم کو زمیر د ټلیفون شماره ده 9022 پر دا شماره تاسو میشته ټلیفون کال کولای سي زمیر د ټلیفون شماره ده 9022 پر دا شماره تاسو میش سره خپل خبري شیروای سي خپل د ژوند ایکسپیرینس هم شیروای سي خپل نازول ته پیغامات هم ورسوي سي ګله هم کولای سي اشعار هم راته ویلای سي سندرې هم راته وړاندې کوي سي سمې جوړه غواړي تاسو ټلیفون کال کولای سي اور از مډیر خوندی دا ټیم چې دی یختي اور ګیسونو نه ستټیر خوندی په شټوپو باندې مصروف دی شټوپو نه دی سوق د ګاسلیټ ټران لګی سوق د موبلین شټوپو نشه چا د ګټکو غي شه دی چا چې دی اسورته وای کویلا مس په پښتو کې دی شورته وای کو هغه شټوپو نه شه دی نو دا نور شټوپونو خو بیا میزی دی لیکن دا د ګټکو غن شه دی د لاس مخ دا کړ د انسان غتر څه دونه خواري لري د دې ډکوان اور د دې صفائی کوم د کومنګ وزو میزي لیکن صفائی ډیره سخته ده خیر زما ټوپی خونه نه ګټ کی دي نه شټوپ دی نه دغه لیکن یا خودی اور خپل ځانو زیات خیال ساتي خپل د لباس خاص طور په خپل د خوراک ډیر زیات کاونټی شي لیکن رازم خپل د ټوپیک په خوا زما ټوپیک دی نن ژبه اخلاقیات و خپل ژبه ام کلا ده ام بلاد کې دي ژبه پر سم دغه واړه ولا نو دنیا به درته ګلې ګلزاري اور کې د خپل د ژبه پر بد دغه واړول نو هر ځای په طالب بدیانې ناستی جنګونه به ناستی ډېری مسلې مسایل صرف د یوې ژبې سره نو مولانا طارق جمیل صاحب یو ډېر شایسته بیان دی چې ما پرون واورېدی نو دی وایي په هغه دنیا کې به دومره سزا د هغه انسان نه وي چې غلی یا زناکار یا ډاکو یا نو غرسې نور ډېر ګناوې کړي و د ټولو زیاته په دوزخ کې چې خلک موجود دی د څه له وجه خپل د ژبې له وجه چې دا ژبه چې ده ستا پوره ژوند پر دا ژبې باندې کاونټ دی ته چې سهار د خوبه راپورته سې اودس کوې د خدای ذکر کوې لمونځ کوې دوه رکاته سنت دوه رکاته نفل د دې علاوه که ستا زړه غواړي چې ته ډېر نفلونه وکړې یا دوه وي ته دوه په دغه ژبې غواړې استغفار په دغه ژبې باندې کوې نه نو هغه ورځ ستا هغه څونه ښایسته تېره سي چې ته ستا ژبه د قدرت د زمیر د رب ثنا ووایې عبادت وکړي هغه ورځ ګرد ورځ د انسان دماغ چې دی فریش شي انسان فریش شي خوشحاله وي او کله کله چې انسان چې دا لمونځ پاتې سي اور دی ناوخته راپورته سي تندی یې تریو نیولې اول یو کوچنی پر چپلاخه والي بیا د مور سره بد اخلاقي کړې بیا د کور والا سره بد اخلاقي کړې اور دا څومره ټینشن پکر د کور کې دا یوه ژبه کریټوي که ته آفس ته ځې په اخلاق باندې خبره کوې آفس والا به ګرد ستا سره خوشحاله وي که ته په کور کې اخلاقیات مظاهره کوې زه به پر سمه د غاړه کور والا به خوشحالي که ته پر دا ژبې غیبت ونه کړې نو جنت ستا انتظار کوي او که په دغه ژبې باندې زه غیبت وکړم نو هلته به لړمان هم ماته ګوري ماران به هم ماته ګوري اور دوزخ خو خو ایله که د هغې اور خو ډېر زور غواړي نو وایي ژبه ام کلا ده ام بلا ده د ژبې سه یو چا پوښتنه وکړې وایي دو دېرش غاښو په مابینځ کې ته څنګه ګزاره کوې نو دې ورته وویل د نرمي اور د عاجزي سه نو عاجزي چې دا د الله پاک خوښه ده انسان چې څونه عاجزه وي څومره چې نرم وي د ده ژوند هغونه ښایسته وي د ده خپلوان هغونه ده ته نزدکت کوي اور دشمن لا درته دوست وي دشمن ته سل موقع ورکړه چې دی ستا دوست اور دوست ته یوه موقع مه ورکوه چې دی ستا دشمن سي ولې دوست سره خو ډېر رازونه ستا هغه موجود وي ستا په هر شي باندې ستا دوست خبر دی نو کوشش کوه خپل دوستانو سره خو هېڅکله جنګ مه کوئ اور ښه دوستان ښه خوند کوي که انسان په کور کې پریشانی یا بل داسې پریشانی داسې یو خبرې چې انسان خپل مور پلار ته نسي کوی خپل ورونو ته نسي کوی خپل خوندو ته نسي کوی لیکن یو دوست څه شی راوی سې د دوست کښې دی ځان ته لازمي یې کښې دی اور چې کوم ټایم تاسو دوست کښې شوئ نو بیا د هغې په بدیانو پسې مه ګرځئ دا دوست په نقص پسې مه ګرځئ دوست همیشه ځان ته دومره نانږدې که په هر بد وخت کې دی تا ته کار ورکړي اور ته هم خپله بهترینه دوست جوړ سه په بد وخت کې سات ورکړه کار ورکړه دا بد وخت چې دی په هر چا راځي په هر انسان راځي یو زموږ الله پاک دی چې دی د هر شي سه بېغمه دی هر انسان چې دی د یو انسان محتاج دی الله پاک دی یو انسان د بل انسان محتاج کوي نه لیکن انسان د انسان خوراک دی که زه هر څونه زما سره پیسې وي زه ملینر یم زه بلینر یم زما سره بلډینګس دي زما سره
ډېرې پیسې دي، لیکن زه خپل په کور کې یوازې یم، نو دا خو نو ژوند نه سو نه، چهار دیواری ته نه، زما سره یو دوست نشته چې زه د زړه یو حال شیر کړم. زه خپل یو دوک در تکلیف چا سره انسان شیر کړي، یو دوست لازمي دی. ضروري نه دی چې دوست نارینه وي، دوست خونده کوي، دوست خپل مور هم ته جوړوی سي. بهترینه دوست زه خو هم اول زموږ رب دی، زموږ خدای دی چې موږ یې پیدا کړي یو. اول موږ خدای به خپل غه دوست کړو، خپل لمونځونه وکړو، خپل فریاد، خپل هر غم، هر ټینشن یو دوه رکعته نفل وکړو، د خدای سره شیر کړو. انسانان چې دی بیا هم انسان انسان دی، انسان چې دی وای که خطا نه کولی نو ټولې به دلته مرایکي ولې. د رحمان بابا شعر دی چې ستا دوست هم یو دوست لري، یعنې ستا رازدار هم یو رازدار لري. نو چې موږ که خپل دوک درد هر دغه چې د خدای د مخه بیان کړو، زوم د هغې ازاله به موسي زموږ بهترین دوست. بخښنه غواړم، هم په دا جان کې هم په هغه جان کې زموږ رب دی، زموږ خدای دی چې د هغه موږ ډېرې نافرماني یعنې کوو، موږ لمونځ نه کوو، پر دغه باندې لمونځونه قضا کوو، موږ چې دی روزې قضا کوو، موږ حج هم نه کوو، موږ څه څومره ګناوي کوو، لیکن خدای پاک بیا هم موږ ته رزق راکوي، موږ نه دغه کوي. بیا هم موږ ته که یو انسان د بل انسان سره که ډېر لرې به نسو لاړو، مینه میړه سره جنګ سي، کورونه تباه سي، ژوند تباه سي، خرچه بیا سړی نه ورکوي چې ولې دې زما څه بد کړي دي یا دا کړي دي، نو سزا خامخا ورکوي. لیکن یو خدای دی چې موږ څونه نافرمانه یو. تاسو یو ورځ سوچ وکړئ چې موږ د خدای کم داسې دغه دی چې منلی دی، لیکن خدای بیا هم شکر الحمدلله چې موږ ته لاسونه راکړي دي، پښې راکړي دي، رخصرتې راکړي دي، بیا هم موږ ته رزق راکوي، بیا هم موږ ته رزق راکوي. نو زموږ بهترینه دوست خو اول د ګرد له مخه زموږ رب العالمین دی چې د هغه ذکر زموږ په ژبه نه وي. باید انسان همیشه اول رب یاد کړي، اول هغه زموږ دوست دی. دویم چې مخته بیا راځو، زموږ د اسلام دی دویم دوست، زموږ اسلام دی چې موږ د هره بده لار سره لاګرځو. هغه هم الله پاک موږ ته یو ډېر ښایسته دین اسلام راکړی دی. شکر وکاږئ، فخر وکړئ چې موږ د یو مسلمانه کورنۍ کې پیدا شوي یو، یو مسلمانه کورنۍ. د اسمان د اسمانو د بند دروازو چابي څه شي ده؟ یوه کلمه ده، لا اله الا الله محمد رسول الله. د بند دروازو چابي ده دا کلمه. اور د دې مخته بیا څومره ښایسته زموږ دین دی، زموږ دین اسلام څومره ښایسته دی. که موږ د حضور پاک صلی الله علیه وآلہ وسلم په خالي اخلاقیات یا د ده په سیرت یا د ده په ژوند په لاره باندې ولاړ سو، زموږ ژوند به دومره ښایسته وي چې تاسو تصور نه سئ کوئ. هم به دا دنیا ښایسته وي، هم به همې هغه دنیا ښایسته وي. هر انسان غلطي کوي، د هر انسان څه چې دی غلطي کېږي، لیکن د توبې لارم الله پاک چې ده د انسانانو ته ایښې ده. برته به راځو خپل په دغه په ټاپک په حوالې چې ژبه په دې کې هم دا ژبه کاونټېږي نه. په دا ګرده هر سلسلې کې که ته عبادت کوې، ستا ژبه ده، که ښه خبره کوې، ستا ژبه ده، که د مور پلار سره ښه سلوک کوې، دا هم ستا ژبه کاونټېږي. که خسرګنۍ کې ستا اخلاقیات سم وي، ستا ژبه سمه وي. زوم ته دا خسرګنۍ چې دی زوم دغه فیملي کینګ ته، که ته زنانه د خسرګنۍ به هغه فیوریټ دغه جوړ ته، که ستا ژبه سمه ده. لیکن که زما ژبه خرابه ده، اول خو زما کور والا زما سره بېزاره کېږي، اول زما مور چې زه د مور سره بدتمیزي وکړم، اول مور ماته غوسه کېږي، زما پلار ماته غوسه کېږي، زما په کور کې زما خوندې وروڼه، زما کور والا، زما بچیان له زما سره دغه کېږي چې ورکې که د دې ژبه دی ده. همسایګان به زما سره بېزاره وي، آفس کې کولیګ به زما سره تنګي. نو کوشش کوي خپل دا ژبه چې خدای پاک موږ ته راکړې ده، د دې صحیح استعمال وکړي. الله پاک موږ ته هر سهولت راکړې دي، هر شی راکړ، لیکن افسوس موږ ته استعمال نه راځي. زموږ ژوند ډېر محدوده دی، وایي مرګ چې دی د باړو نږدې دی. زموږ سره څلور ورځې دوې ورځې دي، یو څوک خپل پر مرګ باندې نه دی خبر چې زه یو سیکنډ ژوندی یم، زه لس کاله ژوندی یم، زه شل کاله ژوند کوم. یو څوک د خدای صاحب په خانه در راوړی، لیکن هر نفس نه وایي، هر نفس چې دی د مرګ خوند به د ده په ژبه وي. نو که ستا ژبه خوږه وي، نو هغه د مرګ ساعت چې دی هغه به هم خوږ وي. او که ستا ژبه ترخه وي، په کوم ټیم چې د انسان سا وځي د زکندن په ټیم هغه ټیم زموږ ژبه هم ترخه وي. موږ په هره بدی کې زموږ ژبه اچوي، که زموږ د جایداد مسلې مسایل وي، که زموږ د همسایګانو سره سم مسله وي، که موږ په کور کې یو، که موږ آفس کولیګ یو، یا پر چا باندې موږ خاندو، دغه ژبه اړیږي نه. دغه ژبه موږ اړو، پر دغه ژبه باندې موږ چې دی زموږ اخلاقیات مظاهره کوي. وایي حضرت علي وایي چې د چا دغه ګوري نه، وایي دا ژبه چې دی یو دکان دی، بند دکان دی. نو د ده سره وایي گفتگو وکړه، د ده سره مجلس وکړه، چې د ده خوله خلاصه سي، نو معلومیږي دا دکان د سونې دی یا دا دکان د کچرو دی. نو ضرورت نه ده چې خپله خوله د کچرو دکان بیانی ورکړي، خپله ژبه د استعمال کړي چې هر څوک دا وغواړي ستا سره ګوینه وکړي، ستا سره مجلس وکړي، ستا و محفل ته راسي، ستا و کمبلې ته راسي، ستا و درۍ ته راسي.
ګلو کتونکو یو شایسته غونې سندره تیار درازي چې
که یو ځل بیا تاسو ته خبرونه کې شراح لاس وم یقینا ډېره شایسته سندره والا نو ګران مینوالو د چا بدواوی ما خی د چا ازار مټولوي زړونه مزیروي تاسو کې یو څوک ویني چې بيدالش کمزور دی دا کمزور انسان مدد وکي هیلپ وکي مخ ته راولي که تاسو کې ټیلنټ دی خپل ټیلنټ استعمال کړئ مخ ته راسئ خپل په ټیلنټ باندې په دنیا باندې ځان وپیژنئ نه کې دا جیلسي پرسنل جیلسي پروفیشنل جیلسي د دې غیبت دا غیبت د یو بل پشي کښون دا ډېره ناجایزه خبره ده په دا کې شیانو کې چې دی څه شی دی بیا هغه ژبه راځي که ژبې استعمال سم وي نو ستا دنیا به هم ګلزاري نور خلک به دعاوې درته کوي د خلکو دعاوې ټولې کړه خاص طور پر خپل د مور و پلار دعا ټوله کړه ډېر خلک چې دی د باندې مزارو تم ځي فقیرانو تم ځي ولیانو ته ځي دعاو لپاره ستا په کور کې غټ ولي ناست دی هغې ته وایي مور وایي د مور د پښو لاندې چې دی جنت دی جنت که ته دعا غواړې اول د مور څه ورسه د مور خدمت وکړه دنیا دې ښایسته کیږي دا زما ګارنټي ده نو دا دونه خلک چې دا عالمان چې دا خبرې کوي دا د شروع چې دا خبرې دا خو نه درواغ نه وي نه دا خو زه نه یم ګړه دا خو کتابي خبرې دي دا خو د پخوانۍ خلکو خبرې دي دا اسلامي خبرې دي او دا حقیقت دی و د مور خدمت چې څوک کوي هغه به جنت ګټي نو د مور خدمت وکړئ دا ژبه ته خپل مور ته په سخت باندې دا ژبه اړوی سي په ناز نه سې اړوی پر وای چې د مور سره کښېنستنګ پر یو ساعت مور ته په مینه کتنګ په عبادت کې کاونټی شي دغه رقم د پلار سره د مینې محبت سره خبره وکړه عزت یې وکړه د پلار سره لپاره څونه خواري کوي کوچنیان چې غټ سوی تاسو زموږ لپاره څه شي کړي دي ته دغه پلار را غټ کړی لوی کړی ځوان کړی یا ځوانه کړی نو دا پلار دا مور چې دی ستا لپاره د یو جنت کنجۍ ستا په کور کې ناسته ده په عبادتو باندې ډېر ځان مه ستړی کوئ خپل خپل فرض لمونځونه وکړئ د مور پلار خدمت وکړئ جنت ستی دی لیکن افسوس افسوس جنت زموږ په کور کې موجوده دی موږ د باندې پسې ګرځو په جنت پسې په نیکیانو پسې نیکي دی په کور کې ناسته ده خپله کور والا نیکي ور در سره ورسوي مور پلار ته عزت ورکړئ مور پلار قدر وکړئ مور پلار ته پر دا ژبې باندې د مینې خبرې وکړئ دا وایم زه څه درته وایم چې د مور سره کښېنستنګ یو نظر پر مینې کتنګ په عبادت کې کاونټی شي نو ستا چې دی د جنت کنجۍ ستا پیر ستا ولي ستا په کور کې ناست دی نو ګلو کتونکو کوشش کوئ چې خپل مور پلار مزهیروئ باغې بعد چې دی خپل خوند مزهیروئ دا خور چې ده د مشرې دا د مور دا مشره خور نه ده د مور درجه لري که ښه مشره خور وي یوه خو بیا هغه مشره خور وي چې همیشه د ورور په بدي پسې لګیا یا د ورور د کور په خرابېده لګیا یي خیر هغه مشره خور وي باید دا خوند دا رقم ونه کړي لیکن ډېر داسې مشره خوند یي چې مور مړه سي دا کوچني الکوان چې پاتې سي دا مشره خور یې را لوی کړي هغه هم د مور درجه لري ورونو سره نیکي خپل د ورونو سره مینه محبت لري ورور څونه غټه سهاره ده خبرې ستا دویم بازو ستا دویم سترګه ستا ورور دی وای بل به دې تسکیه متل خو به ته یې اورېدلی لمر ته به دې غورځئ خپل د سایې ته غورځئ بیا ډېر داسې ټیک ټوکران ټیک ټوک په جوړ کړی دی چې و مړی کړم نو چې سایې ته مې وغورځئ یا د غټې مې وغورځئ نو سفر کې دی لیکن هغه وینه وینه ده وایي چې لاس مات سي خپلې غاړې ته لویږي پرېدی سره انسان تا ته دونه په کار نه درځي چیرې چې ستا ورور چیر چې ستا پلار ستا مور په هر بدوه کې تا ته سات درکوي لیکن افسوس می ژول خپل مور پلار ورونو ته قدر نه ورکو عزت نه ورکو خپل د ورونو په غیبتو ستړی کیږو نه خپل د خوندو په غیبتو ستړی کیږو نه خپل د مور پلار غیبتو نه کوو ای ظالمه پیدا سوې ده دغه مور پلار سې ستا پیچان دغه مور پلار دی ته څنګه خپل د مور پلار به دی وای د مور پلار چې دی د لپاک یو غټ نعمت یو غټه تحفه ده چې خدای مشترک کړې ده کنه موږ د بوټو سره نسو پیدا کېدی یو حضرت آدم علیه السلام وو چې الله پاک بې موره بې پلاره پیدا کړي میږو ته بې موره پلار نسو پیدا کېدی هغه معجزه ول الله پاک خپل د مرضۍ سه دغه انسان تخلیقه کوي لیکن موږ یو د حضرت آدم علیه السلام اولاده ګر د خوندې وروڼه یو ته بل سره تعصب میږ دی دا تعصب میږ دی چې دا پنجابی دی دا بلوس دی دا پلانی دی دا تعصب خو سره لیرې که ظالمان اول موږ انسانان یو موږ چې پیدا سو موږ تو خدای څوک په خبر دی چې زه د پښتون کره پیدا یم زه د بلوس کره پیدا یم زه د پنجابي کره پیدا یم دا ژبې موږ خپل ځان لپاره خپلې ټولې کړي دي د الله پاک موږ ته نه دي راکړي دا ژبې چې بی ته تعصب پیلاو کوي ته وجنګېږې ته دا شیان موږ خپله جوړ کړي دي خپل تخلیق مې دی خپل دغه مې جوړ کړي دي نو برای مهرباني دی یو بل سره تعصب مه لرئ ده موږ انسانان یو که بلوس دی انسان دی که پښتون دی انسان دی که پنجابی دی انسان دی که سرایکی دی انسان غرض کې سیندی هر انسان انسان دی اول ایوان ایوان پیژني موږ انسانان د یو بل پیچان نه لرو او کوشش کوئ زه خو دغه وایم چې خپله ژبه سمه استعمال کړئ د چا په دوا مټولوئ د ژبې د لاسه خلک تباه سي د خلکو ژوندونه تباه سي مېړه او مینه کور مات سي د مور بدواوې سړی واخی د پلار بدوا واخی و د مور چې د ماشوم دونه پر دغه باندې نه چې د مور بدوا نه لګیږي لیکن د پلار لګیږي دا یاد وساتئ پلار مه ځیروئ
پلار کې مې زهیر کې هغه کوي به دوا درته وکړه نن سبا د شپنجر شپنجر په دا چوکو باندې ولاړی پکر غواړي ماته ډېر افسوس راځي زوم دا به زوی نه لري دا به لور نه لري کوشش کوي خپل دا قیمتي اساسه د مور پلار راټول کړي دغه مور پلار وینو چې ته یاست دغه مور پلار نه ولې ته به نه ولاست نو کوشش کوي اول خپل د مور پلار شروع کړي زه هم اول چې د خدای د عبادت شروع کړي د سهار لمونځ وکړي ډېر خوند کوي سهار وختي چې راپورته سي د سهار وختي دغه څونه خوند کوي ما ته خو ډېر خوند راکوي او ډېر انسانان چې د سهار وختي لمونځ چې کوي نه د هغې بعد کار د ورځې ډېر ښایسته تېرېږي دي مطلب پنځه وخته لمونځ کوي خالي سهار وختي غه نه وایم لیکن زه هم سهار وختي راپورته انسان ډېر چست یو ورزش هم دی د ډېرې نه جوړې علاج هم دی چې تاسو سهار وختي راپورته هم یو اکټیویټي دی یو ورزش دی کنی الله پاک زمیر د عبادتو دغه نه دی میشه شي چې کو ځان لپاره کو د لپاره خو ربو کربو ملایکی کی پرتی دی په عبادت کې د زمیر د عبادت دغه نه دی لیکن د مختر روان ژوند کې چې کوم نه جوړیان سم مخ مخ کې د دغه علاج دی د مزد خبر است احتیاط چې دی وای د علاج به تر دی نو جیب چې سر وختي راپور سي د خدای په ذکر کې ما شان چې بستری ته زی د خدای په ذکر به دی چې ګرد ورځ به دی ان شاء الله شایسته ګل ګلزاري اغه یو متل خو به تاسو اورېدلې د اردو غه دی وایي ګاندي جي کېته نه بوره دیکو نه بوره سنو نه بوره بول ما بد اورئ ما وایست ما د چا په باره کې دغه کوئ د چا په باره کې دا غیبت مه کوئ دا هم په ژبې باندې کېدی سي نه درواغ ما وایست دا هم په دې کې هم د ژبې کردار دی اور قسمونه موږ ډېر غټ دا ډېر ناجایز دی چې موږ قسم واخو بیا وایي یا ټیک دی دا ناجایز قسم یې اخیستی د دې کفاره ورکو دا ډېره سخته ګناه لري پر دا باندې سړی باید ځان نه کې خلاص اور کوشش کوئ کوشش کوي خپل ذیب سه چا ته بد اور وایات خبرې مه کوئ خپل اخلاق کنټرول کوي خپل ځان وپېژنئ که ته عزت غواړې د یو چا سره نه که ته قدر پر یو چا غواړې نه خپله ژبه کنټرول کوي خپل ځان په کنټرول کې کښېږدئ خپل اخلاقیات سمه کوي خپل وینا سمه کوي خپله ولاړه ناسته سمه کوي ستا شایسته ژبه ده ستا شایسته اخلاق دی د خلکو په خبرو کې مه راځه ډېر داسې خلک یې دوه جنګونه سره کوي درېیم ورته را ولاړ سي هغه د پېټرول کار پر کوي دوه نور هم پسې وجنګوي وجنګېږي وایي اور بیا خپله تماشا ورته کوي نو کوشش کوي د خلکو تماشې مه جوړېږي یو څوک تا ته وایي ستا غوښ دی ایوان جوړې د ایوان پسې منډه مه وایست یو وار خپل غوښ ګورې چې زما غوښ پر ځای دی که نه دی دا یو چا ته یو چا غیبت وکړي چې دا رقم دا رقم دی هغه انسان وخښوي چې هغه ستا په باره کې دی ویل دی دی ویل دی اور بیا د هغه د خولې خبرې وباسي هغه ریکارډ کې اور بیا پرابل ته یا واټساپ کې نن سبا خو دا کیسې روان دي د هغه ریکارډنګ وکړه هغه ته ور واټساپ کړه هغه ریکارډنګ وکړه دا بل ته دواړه سره وجنګوه خپل خیر په غونډۍ ورته کښېنه نو دا چې دی یو د شیطانت په زمرې کې راځي اور دا ډېره سخته ګناه لري دوه انسانان جنګول ډېر سخت عذاب دی خدای ډېر سخت عذاب دی لپاره ایښی دی خپل ځان سره مینه وکړئ خپل ځان سره مینه لري نه درواغ مه وایست خپل ځان سره مینه لري خپل اخلاق سم کوي خپل ځان سره مینه لري غیبت مه کوئ سزا دلته خو به ته دوه وجنګئ لیکن هلته چې تا ته سزا مقرره سوله هغه لړمان هغه ماران یو ور سوچ وکړئ پر دا دنیا کې یو لړم پر موږ باندې یو دغه ویچ چلو یا مار وخوړلو نو هغه څونه سوخت لري څونه سویل دا زموږ د جسم چې دی ټیشوز چې دی پټاو سي انسان د مار د خوړلو سره چې دی د دنیا فانی څنګه سره ولاړ سي نو بیا ته سوچ وکړه چې په هغه دنیا کې د دونه لړمان تا ځان ته ایښی دی دا د ژبې د لاسه دا قبر چې دی د لړمانو ډک سي خپل هغه ځای چې دی د لړمانو مه ډکوئ هلته چې تاسو ولاړ سئ د دنیا سه اور ستا قبر د ګلان ډکي د خوشبو سي د څه دا ژبه نه دا ژبه دا ژبه لږ سمه استعمال نو که دا ژبه تا سمه استعمال کړه په دنیا کې ستا قبر به د ګلانو ډکي خلک بهم درڅه خوشحالي جنازې کې به ستا سره څومره خلک موجوده وي ولې ستا ژبه ښایسته ده ستا اخلاق ښایسته دی ستا وینا ستا سره د یې ورپینې ستاسو څوک پیسې نه غواړي ستاسو څوک جایدادونه نه غواړي ستاسو څوک یو شی نه غواړي لیکن که ستا ژبه ښایسته ده ته نور ایله که د پیسه داران سره مه کښېنه غریبان پر ځان راټول کړه که ته د دا دنیا فانی سه ولاړې تا سم سلوک کړې سمه ژبه دې استعمال کړه خلک پر تا پسې دعا وي کوي لاسه پسې در پورته کېږي چې تر هغو ته دی ژوندی د دې لاسه پر تا پسې اور تا چې که خلک زهیر کړي خلک سره جنګونه کړي مقابله بازي دې کړي شکنځاوي غیبتونه دا کیسې دې پر دا ژبې کړي درواغونه څوک پر تا پسې لاس پورته کوي هر یو پر تا پسې بده وینا کوي په هغه دنیا کې چې وایي مړې راپورته سي هغه ولاړې چې یو څوک دلته ووایي چې وو ورک یې که دی خو دا چم کړی ښه دی چې ولاړې وایي مړې هلته شرمنده سي د خلکو د مخه هلته نور خلک هم وایي ناست دي نو ته خپل روح ولې هلته د خلکو د مخه شرمی صرف دا دنیا خو نه ده زموږ ایمان دی موږ مسلمانان یو چې موږ بېرته راژوندي کېږو قیامت ستا زموږ په مابینځ کې د میدان عشر ستا زموږ په مابینځ کې وایي هلته خدای پاک د کوچني کوچني ذرې حساب له تا سره کوي نو کوشش وکړه خپل ژوند ښایسته کړه ستا د ژبې د لاسه د ډېر انسانانو ژوند ښایسته کېدی سي خبرې چې ته پر خشم د کوره راوځي
یو څوک تاته وخاندي سمه سلام دعا درسره وکړي یا یوه سمه خبره درته وکړي، ته دا د کور ټینشن ستاسو ویر سي. او که ته د باندې څه جنګ دې کړی کور ته ولاړ سي، ورا کور والا درته وخاندي، یو ګیلاس اوبه درکړي، یو سمه د شایسته خبره د خندا خبره درته وکړي، ستا د بهر ټینشن چې دی ویر سي. نو کوشش کوئ دا ژبې سره دومره انسانان خپل کړه چې کوم ټایم ته دا دنیا فانی سه ولاړ سي، ستا جنازه دونه غټی چې خلک درته رانی. لکه د عثمان لالا جنازه وله دنیا وسره وله چېش لپاره عثمان لالا سمش پیسې اخیستلې، خلکو ته پیسې ورکولې، ډالرانو کې نه ورکولې، ژبې شوله. زیم دا دغه یم اول فین زه یمه، ولې چې ژبې شایسته وله. د ده دروازې ته به موږ ورلو، موږ د ده څه نه ډالران اخیستي دي، نه مې د ده څه د ګونۍ پیسې وړي دي. نه، شایسته اخلاق، شایسته وینا، یو ګیلاس اوبه، دا زموږ لپاره یو غټ تخه دی. هر انسان د اخلاق تجې دی، هر انسان ستا اوس ماشاءالله زموږ پروډوسر صاحب دی وایي، شاید تانیا ما د هغې غوړه راباندې تېرې حقیقت دی چې ده سره ورمیلاو سي. اعجاز صاحب همیشه پر خندا باندې تا ته ویلکم کوي. هغه انسان خپله ټینشن د کورغه ویر سي، نور ګرده مسلې مسایلې ویر سي، ولې د ده یوه خندا زموږ دا پروګرام بالکل شایسته ولاړ سي. دا زه دا لپاره نه وایم چې زه غوړه تېرم، دا حقیقت دی. نو ستا یوه خندا د خلکو په شونډانو باندې خندا راوستی سي. یو شایسته غوندې سندره تیار ده، راځئ چې غوږ سترګو سو. دایا پا خرسلا بیوسه، دایا پا خرسلا بیوسه، وای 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 سوچی دشمن دا عاشقان خلق بینا یار. خوال در زم یار، تال در زم، خوال در زم یار، تال در زم. با انتظار انتظار مرسوم، با انتظار انتظار مرسوم، وای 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 مسافر یار بخدای از ما کل رازی نیاره. خوال درزم یاره، تال درزم، خوال درزم یاره، تال درزم. سوچ پای از ما وی که دبلوی، سوچ پای از ما وی که دبلوی، وای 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 زمالا لی بخدای کم وطن کی وی نیاره. خوال درزم یاره، تال درزم، خوال درزم یاره، تال درزم. لیلا چی تبخ پکیجه، لیلا چی تبخ پکیجه، وای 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 دبری تو چکی باغ چکا مامای نیاره. خوال درزم یاره، تال درزم، خوال درزم یاره، تال درزم. ورمی د زړه په سر بلیږي، ورمی د زړه په سر بلیږي، وای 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 یار می بلیږي ماته نرز خوب نه یار. خاله درځم یار، تال درځم، خاله درځم یار، تال درځم. اشنا د پېښور راځه کله نه کله، بغیر لتا بژوند څنګه تیروم، بغیر لتا بژوند څنګه تیروم. اشنا د پېښور راځه کله نه کله، بغیر لتا بژوند څنګه تیروم، بغیر لتا بژوند څنګه تیروم. کستا دی دن منن ونکی، کستا دی دن منن ونکی، وای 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 بیا می کسم دی دی کچه تن درزم یار. خوال درزم یار، تال درزم، خوال درزم یار، تال درزم. در سر می سپن کپن تڑلی، در سر می سپن کپن تڑلی، وای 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 یا بتاوړم یا بګولی په زړګي خورم یار. تال درځم یار، تال درځم، تال درځم یار، تال درځم. د
جی ګورو کوم یو ځل بیا خبرونه کې تاسو ته شرف لاس وایم وای مینه پتلو راتلو زیاتی جی کله تر ازه کله په زدر زم لیکن ډیر تک راتک مکه وی وای هغه د سکولی ولا تیفه ده وای ز سکول مې شته غل پر زیات ځان غیر حاضر کوم و بل پښتنه زو کړو ولي بل دوست و چې انسان زیات یو ځای په لاس سي راسي نو دغه عزت او قدر کم سي نو سکول کې خیر دا مسله نه ده سکول تاسو ریګولر ولا ساتي ډیر ماشومان دا ټیم چې دی پیپران هم روان دي ډیر ماشومان مهنت کوي ډیر ماشومان چټینګ کوي اور ډیر ماشومان ماشاءالله وای نقل کې لیا کل کی ضرورت ہوتی دا اس دا زګن باندې دی نقلونو پټ کړی نه چې وای وای کښنیا نه دی وای شیطان چې دی وای د شیطان له کښنیا نو سره پناه غوښته ده وای یو یو کښنیا له ځای بازی کوله نو وای شیطان دا خواسته تیرې دی شو نو د خدای ته ویل چې ما پر ګټ کزه د دې سره بازی کو خدای ویل زما کار مپل لر تخپل کار کوه د لیا یزم د کښنیا سره بازی کوم نو د خدای ورته ویلې نو تا چې جوړ کوم دورتل ما ایوان ورته جوړ کده ایوان جوړ سو به لا پاک ور واسطه د کښنیا مو مامیس کی کښنیا نو هغه د سره پلمې وکړې نه نو شیطان له توبه وي سو زما توبه ده د کښنیا نو سره نو کښنیا ماشاءالله ګلان دي نازک دي او ماشاءالله په شیطانیان کې ټوپ کړی دی وایو یو چا یو چا سپښتنه وکړ وای د بادشاہ سم سو زره ورسته وایست نو بادشاہ مری نو چې بیز ما څه پیدا زه خو نو دونه بر اعظم مالک نو زما زنه سو به دونه غټ د غرالي چې ما سم زره ورده نو اس وزیر ولاړی وزیر صاحب دا خبره کړې ول ولاړی کښنه را وستي ورته کښنه وي یو وته نه میاشت کښنه پر څنګ ورته کښنه دا بچا چر چم سره کوي غنه چپې دی جړل اخر بچا و منل وای دا زوره ور دی زکم زوره دا را سپوز دا نه چپې نه دا کښنه سره ته چی شکه کښنه هو کښنه دی نه په والو دی نه په ټکول دی نه په شی پېږي نو کښنه نه دا تازه تازه چی جی به کی سونه شایسته جبه کی لیکن ماشاءالله زمیج ډیر داسي کورنۍ سه ده د پښتنو یا د بلوسي سیمه اول کښنه انت شکنزل ورسته کی سورته ته کاکا ته پلانې شکنزل وکه ته ماما ته پلانې شکنزل وکه بیا چې د شکنزل وکي بیا نو دی خوشاله کیږي پر خان دی خپل کښنه نه جبه مخ خرابوي خپل کښنه نه تاول چې د جبه کی شایسته خبرې ورزده کی د قران د حدیث خبرې ورزده کی یو مدرسې ته دغه کی یو سمې خبرې ورده نو وځي دکې لیکن مې چې دی اول چې کښنه جبه کی اوله کلمه پر زمج زیمل خور وای چې کښنه ته چې دی اول ورز دکوي اوله کلمه ورز دکې زما زما یو کښنی بچی دی ورز ما ورته ویل کلمه می ورز دکوي لازم دم سایه ونجلې دا غې نوم نایله دی زه دې ته لایلا وای دا وای نایله زور ته لایلا دا وای نایله نو د دې په ژبه باندې نایله کښې نستلې ولا نو هغې دا خبره واورېدله هغې هلته خندلې وای دا څه وایي ما ولاکه زه کلمه ورزده کوم دا نجلۍ ستا نوم اخي نو تازه تازه کښنی کښنی ژبې چې دا کښنیان کیدای شي خوند کوي دا وړوکي ماشومان دی چې پر کومه لارې سمه دی پر هغه لارې دغه کیږي دا لون ټوکر دی سپین ټوکر دی هر شی چې پرلی کیږي لون ټوکر دی پر هر خوا یې پیچې پیچل کیږي نو کوشش کوي خپل کښنیانو ته چې ژبه کښې شکنځا مه ورزده کوي ډېر داسې پښتنو کورونه زموږ ظاهر دی کمیونټي کې واسطه د تګ را تګ دی نو وایي ته پلانې شکنځل وکړه کاکا ته څنګه شکنځلې کو ورته وخاندې کښنۍ خوشحاله سي چې ما خو ډېر شکر کړی دی زما پلار خوشحاله سو زما وروڼه خوشحاله سوې نه دا زموږ اوله دغه چې ده بدي ده دا زګي سټراټیجي چې موږ کښنۍ ته اول چې دی دا شی ورزده کوو نو کښنۍ ده چې اول الفاظ یې د خدای نوم کلمه د رسول خبرې شایسته خبرې شایسته الفاظ د خدای د رب ډېره زیاته خوشحاله یم کله کله زما د ژبه سم یو دا رقم خبرې اشکنځا وځي لیکن ماشاءالله ماشاءالله زما چې کوم کور ماحول دی یا بچیان دی هغه اشکنځل نه کوي زه ډېره کله کله د خدای سره راضي یم زموږ در ننه پورې ما خپل د کوچنیانو په ژبه اشکنځا نه دي اورېدلي نه ګسره مې نه دي اورېدلي ولې چې ورزده کړې مې نه دي کله کله زه بار زما د خولې سه لا وځي یا په کور کې زما سدی خبر وځي زما کوچنۍ راته وایي می
لج جبه سوفت که شکن زل مکو نو یو دم هغه دغه دغه سې زوتم یقینا بیا زه سوریم ورته وکړم زما کور ماحول دی دی کوچنیان سره مې ځان دی کړی دی لکه دوستانه ماحول خپل کوچنی زه ځان دوست که چورت ما چې دا به زما کوچنی دی چې نه لیکن د شیر په سترګه ورته ګوره دونم کوچنی مه ډیلوه چې دا کوچنی سبا ستا به سر وخیژي لیکن کوچنی ته احساس ورکړه خپل د تکلیف خپل د ژوند خپل د هر شی ورښکاره کړي چې بهیي دا ژوند دی دا دغه دی که زه ملامته یم راسې ملامت کړي او که کله کله زه په کور کې په کوچنیانو ملامته سم زه سوري کوم بهیي زما غلطي زه خامخا کوم لکه نن زه لیټ سولم پروډوسر راته وویل نن د لیټ وغدو وجه راوشی مال سر مارو موجي مارو مې لیټ و سر ډانټو موجي نو سړی خپله غلطي باید ومني خپل قصر ومني اور بل پسې بدګای ونه کړي اور بل سره څه مسلې نه کړي جوړې د بل اثار مه اخی وای خپل ژبه هم کلا ده هم بلا ده په کور کې سمه ژبه استعمالوي د خواښې سره د خسر سره د میړه سره د بچیانو سره وای یوه زنانه والا ملا صاحب ته ورغلی وای زما کور کې ډېر جګړې دي زما میړه ما ډېره ډبوي داسې دال دي داسې دي داسې دي ملا صاحب ورته وویل دا تعویز واخه څلوېښت ورځې د غاښ لاندې چې د کم ټایم چې ستا سړی رالی بس دی چې هر سوی ته دا تعویز چې دی هغونه ټیټ چې چا ږغ مه کوه نو دا دغه رقم د ملا صاحب سره تعویز یوسي یوه ورځ دوې ورځې درې ورځې څلوېښت ورځې تېرې شي بهي میړه یې خو ډېر سم سوی دی میړه چې کور ته راځي دې ته چېر څه وایي دا زنانه ږغ نه ورته کوي ولې د دې په خوله کې هلته غاښ کې تعویز پروت دی نو دا چې راځي وایي دا خو ډېر ښایسته ملا دی ښه ملا دی وایي جوړه کالي دی دغه دی پیسې دي شیان دي ورې وړلې ملا صاحب ته ډېره پر خوشحالۍ ورغله چې ملا صاحب ستا خو تعویز ډېر کار وکړي زما په کور کې جګړې بندې شوې نو ملا صاحب ورته وایي تا زما تعویز برته راکړه دا چې تعویز برته ورکړي ملا صاحب اخلاص کې ښکارې کې وای دا چې دی ساده کاغذ و ستا په کور کې جګړه څه لپاره جوړېدل ستا سړی چې راتلې کم ټایم چې د غوسه کول خشم کوي تا به ژبه ورسره واله تا به د ده جوابونه ورکولې ما ته څلوېښت ورځې چوپ کړې ستا کور دا دی اباده سو ستا د کور جګړې ختمې شوې نو تعویزو ته مزئ ملایانو ته مزئ وایي کلام ته سلام دی زموږ د مور خبره ده دین اسلام کې هم دا دی مطلب انسان یو کوچنی نظر سي سړی دم پر کوي دی نه جوړې دم یې لیکن یو خو هغه دی چې کوډ دي په پلانې کوډ وکړي پلانې دي مړ سي پلانې دي کوښ سي پلانې دي وړون سي دا کیسې پرېږدئ ژبه ښایسته که د چا د کوړېدو لپاره هم ولاکه ته ولاړ سې نه څوک ولاکه د ګوډېدو لپاره ولاړ سې نه به د چا د سترګې یو شی نه میړه دې هم بل واده نه کوي که ستا اخلاق سمې په کور کې نو دا ستا ژبه نه ده دا ستا ژبه ستا کور جنت جوړوی سي او ستا کور دغه ژبه دوزخ جوړوی سي ستا د آفیس ماحول ستا دا ژبه جنت جوړوی سي ستا دغه ژبه ستا د آفیس ماحول ستا کولیګس تا سره بد کوي سي تا ته دوزخ جوړوي سي خلکو ته کړي ما کیندي وای مکر وای مکه پر ما او بس پر تا نو اکثر خلک نور خلکو ته کړي کیندي خپل پر هغه کړي کی چي دي لسی نو خلکو په لار کې ګلان و پاشي ستا ژوند پر ګلانې ستا په شولن دی باندې ګلانې بیا نو چې ته د خلکو په لار ازغي کرې نو خامخا یو ورځ بستا گزرم پر هغه لار کېږي دا ازغي ستا په شو باندې جګېدای سي نو کوشش کوي ښه اخلاق ښه وینا ښه دغه ولاکه زموږ په دې باندې نه پیسې ګارېږي نه زموږ انرژي ګارېږي نه پازیټیو سوچ دی تاسو خبر یاست چې موږ د یو چا غیبت کوو یا یو چا ته کډۍ کیندو دا زموږ کم جسم چې دی نه دا چې دی زموږ هارمون ډسټربنس سي میډیکل دی ته وایي چې دا کولیسټرول زیات سي که زه غوسه کوم زما بی پی آی سي ولې د بل د خوشحالۍ سه زما غم دا غم نه دی چې زما به که په کور کې فرض مثال د یو چا هغه مړ سي درې ورځې به ژاړي څلوېښت ورځې به یو کال دوه کال هغې بعد نه ژاړي لیکن که مې یو سړی خوشحاله ولیدی نو هلته ما ته غصه راسي جیلس پن راسي هغه که زما سره لږ مخته سي نو زه په غصې کې سم په دا غصې کې زما بی پی آی سي زه د هارټ پیشنټ جوړ سم زما کولیسټرول چې دی زیات سي زما هارمون د بدن غټ ډسټرب سي اور زر نه جوړ یعنی چې دی پر ما باندې اټیک کوي ډېر خلک ډېر زیات نه جوړي ول ګرد عمر په سازشو کې لګیاي په غیبتو کې لګیاي منفي سوچ ستا دماغ در خرابي اور منفي سوچ اثر ستا په باډي باندې پریوزي اور ستا هارمون در چینجي هارمون کې چینج سو نو انسان چې دی اندرونی چې دی نه جوړه نه جوړی ښایسته سوچیش دی خپله به تر و تازه یې دنیا به هم تر و تازه یې د عبادت څه د سهار شروعات کوي ماښام چې بیدېږي خپل د ماخوستن لمونځ کوي که د شپې راپورته کېدی سي د تهجد جلا حساب دی هغه جلا خوند کوي د هغې لمونځ نیمه شپه چې خوب خراب کې راپورته سي یو څو رکاته ښه ښایسته نفلونه وکړي
ذکر وکي بده سی به ولکه چا غیبت هم وکي شیطانت هم ولکه وکي سوک ولکه هم جنگه لیکن ډیر شایسته خلک هم په دنیا کې موجود ده شایسته خلکو پر تاسو باندې د شین اسمان ولر دی ګلو کتم کوم د خبرونه ټایم بالکل پای ته رسیدل زړه خو نه واړي چې خبرونه ختمه کوم زم ډیر خبرې ست سره وکم ډیر مجلس ست سره وکم لیکن افسوس کوم د ټایم بالکل پای ته رسیدل دی ګران مینوالو خپل ځانو خیال ساتي خپل ماشومان خیال ساتي خپل د ژبې زیات خیال ساتي خپل ژبه ام کلا ده ام بلا ده نو کوشش کوي ژبه چې د سمه استعمالوي دا چې زما د خبرونې ټایم پای ته ورسېدې ما ته زما ټول ټیم ته یې راکړه اجازه د بلې خپرونې پورې ښه ورځ ښه شپه ولرئ د الله په امان.